بسم الله الرحمن الرحیم په هیوات کې دروان لړزيدلې سیاسي او ناوړه اقتصادي وضعیت د خلګوجوند لګواړ سره مخکړې په کور دننه بیکاری او بهرنی هیوادونته د ځوانانو تېشته دا هغه موارد دی هغه اومل دي چې د خلکو ژوند له غوښتنه مخکړی دی سلام وخت نو په خیر زه سید فرید احمد لطیفی او دا د نننی خبري خبرونه ده فهم دی نن خبره کیرا سره په خبرونه خبر کیرا کی سره د اقتصادي چارشنو کې عبدالنصیر رشتیا میلمدی دا هر څنمه کې شغل رشتیا تاسو څرګلسته مېقدره تو اس چې 100 په باور باندې اقتصاد باید له سیاست سره وترل سی کنه ته ډېر تشکر السلامونه تاسو به نن ولیدونکو ته پرتل شک اوس وګورئ کټولم چې له مشه سیاست راوالو نو دلته یو بشري او ورین به جوړیږي نو متاسفانه د افغانستان اقتصادي وضعیت تر شويده د سياسي په موضوعاتو په بخش کې کچې ته دومره د سياسي سنځې نړی سره حل سي افغانستان د نړی د پرسمه دو په جن دل سي او خپل بشريات ترلاسه کې نوز امیدواره يم چې د ستونزې اقتصادي ستونزې زړه ته زره به حل سي نو اوس مهال تاسو ګورئ چې بدله دي چې جمهوریت اسلامي افغانستان په ټول واټ کې حاکم څو دلته امنيت راغی سولې راغی او د فساد موضوع چې ډېر او جدي موضوع هغه له منځه راړه یعنی ټول هغه شرایط او فرصتونه مهیا شوي د افغانستان کې چې څه داخلي پنګاولې یا بهرنۍ پنګاولې کولې سي چې په ځانه ډېر داړه په دنه نه پبنسون کې اسرmai غزوري وو کی کلاچ پیوی واد کې سرمایې غزوري کیږي کی. نوکرت له شکه چې آلته زمينې د کار او اشتغال هم برابرېږي کلاچ خلکو او د زمينې د کار برابر وسو نو خامخا د فخر کچې د ډټې ټېګي او نور سنځل کې امنيتي سنځه سياسي سنځه او شتماي سنځه بلخره با. سياسي سنځه هم په کچې ډټې ټېګي کې چې خلک مصروفېږي د خلک ژوند ښه کیږي کی. او خلک د زمينې د کار او اشتغال مهیا کیږي کی. خوبد بخښنه بعد له دې چې امارات اسلامي افغانستان په ټول واټ کا حکم سودلته بلې یو سنزه مشتجر څو چې غاسياسي سنزه یعنی تر څو چې د سنزه حلنسی نو زه فکر نه کوم چې اقتصادي مشکلات زرت زره حلسی بي هم د افغانستان د امارات اسلامي افغانستان کوششونه او اقتصادي هي سیاستونه پدې یعنی تدې ته ومندي په نسان پیدا کوي چې هدا خلک په دغه شرایطو کې وکول شي خپل اقتصاد خپل په پخو ودروي او خلکو د زمينه د کار پیدا کوي او نور پرنګول تشویق سي چرשי د نن په ونسان کې سرمایه‌ګوري وکي اوس مال تاسو ګورئ چې د بلا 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 هی و دونه ما ساز رازي سرمایه‌ګور رازي سرمایه‌ګور رازي چې دل په ونسان کې په مختلفو برخو کې په سرمایه‌ګویزیو کې د ترکیه وادخلک یا هغه تجار رزي د ننګوړې چې د ابرښنه په برخ کې په سرمایه‌ګویزیو کې یا د چین واد پنګاول رزي چې د مادون په برخ کې په سرمایه‌ګویزیو کې او د نور یعنی اړیکمندی په افغانستان کې ډیر سوې د وژې شې ده چې او امنیر د مسؤنیت جواني مالی ده بل موضوع دا ده چې په افغانستان کې اوس مهال د فصح دیره په ا <سؤال> سونه خلکو ته جوړ کړیږي هغه په فساد حکومتي ادارونو لمانځل بل شغل اړیکه خو د اسلامي امارت لپاره تک سره وسند د 398 کیږي د دي اقتصادي لاستراوړن تپکمو سترګوري کوم خاص لاستراوړن لري ستاسو ل نظر د اقتصادي چار د کار <سؤال> په صفت ګوري یو سرمایه‌ګزار <سؤال> <سؤال> یا <سؤال> تاجر هغه وخت زله کې کې چې په یو وات کې سرمایي گزاري وو کې mm -hmm. چالتہ درېشه یعنی مسؤنيته mm -hmm. ځاني چې ځان مسؤني او مسؤنيته مالې چې مالې ما خوندې او بل موضوع چې ډېر مهمه وو په افغانستان کې هغه فساد وو متاسفانه په تیر حکومت کې جنګو او نامني د دې سبب نو ګرځزلې چې خلک خپل سرمایه د افغانستانه بهر ته وېسي خو یوازنې ایلاتداو چې فساد دلته شتون ولود بل افساله واجنه ادمه تطبیق قانون واجنه سرمایه‌ګور مجبورہ کيده چې خپل پیسې یا خپل سرمایه د افغانستان او وباسي نو کله چې د سیاسي بدلون را مسته شو الحمدللہ چې اوس افغانستان کې د سرمایه‌ګور، تجار او د عام خلک راغ مسؤونیت راغل ده نه ځان خوندیده مال خوندیده او فساد شتون لري دا ډیره ټکي ډیر مهمه د سرمایه‌ګویزی په بخش کې اهمیت لري چې خوشبختانه د موضوع په ونسان کې شتا وخیو مناسبه فرصت هم په ونسان کې مایسو وایي چې پنګاول راشي او د نننه په ونسان کې په مختلفو برخو کې په پنګونې پا یې سرمی گذریږي بلکې د تیرې جمهوریتي نظام په پرتل او سنې اسلامي امارت د تجارانو ستونزې ته څمر رسیدګي کړي د د 130 هلالوي ډیر جره ک ځند پکې رامنست کوي خپ زیو موضوع غوړن چې په حقیقت د موضوع تاسو سره شریک کوم هغه چیز د امارات اسلامي کوم واینه سوخن گوینه خو هغه موضوع تحقیقتون په څلور د شرکتو د تجارت په سیفات دقیقن زه هم د خبرتارم ګورې په جمهوریت په وخت کې مشترک تقریبا دوه سالو فابریکی فعالو یعنی بل. بل. کار کا او سرمایې گذری کړي وو داسمه بحث کې خپ پنځوساله نه یې په د جمهوریت په وخت کې دا د فعالیت نه لاس واخیسته دلیل دا و چې هغه وخت قاچاق کېدې مواد هم قاچاق کېد او په د ګمرکو بخش کې ډیر فساد نه شتون ولوت یا هغه اوسبنه چې د بهرنۍ راتل پرتل دي چې موږ ټاکسي عملیور کې نو هم د سرتله او د دې خونه د مش خام مواد قاچاق کېد نور هوادو ای ته ایوودو ته لدی واژن د مش پنځو سلنه фабриکه خپل فعالیت و دروله کله چې مرت اسلامي افغانستان حاکم شو په افغانستان کې او مش مشانه سره د بددي سنځ په اړه مخابره وکړه نو په یو فرمان سره په ټول افغانستان کې د خام مواد یعنی د زړه وسپنو قاشق مخنیوي وسو په درنګ په ګمرکاتو کې اصلاحات راغی اوس د مش 5200 فابریکه عملا فعالیت کوي هم د نتیجه وو چې اوس الحمدلله فنسان د غص په بخش کې پراته لا شک مأم ده خبره کوله نو اوس مهال رسلسی مشانه ته درسه نه ده هر کلاچه د سرمایه‌گذار یا د تجار ایا ستونځي نو دوي کولای شي چې په اسانه توګه دوی ته د دسترس پیدا کی او د دوی سنځه زر تزر هلي کی یعنی کمدار رقم د ونسان اسلامي امارات د اقتصادي سیاست په بخش کې مختلفه چیز امیدوارم چې د سیاسي مشکلاتو حل کيدو نو افان سن زرت زره کول شيخ بل بل شغل اړتیا سم د وڑان دي د ریسلو زره اقتصادي ماونيت هم پاله سو چې مشاريع مولا برادر خوند کوي د دې تاثیرات څومره سوي دی پټولني کې په ومن کې د پنګوالو باندې څومره هم ځخېره مزه سوي دی تاثیرات يستا ګوري اولين ځل چې د دې حکومت جکپور چرواکه رازی او په تجارت او سرمایه‌ګزار سره د نيژي ګوري د غوي سنزاوري او د غوي د سنزه حل لپاره او چته کوموناپورتګي د ساده کارن ده ما مخکمه درته ویل شي عمده سیاست چې اوس امارات اسلامي باندې سرمایه‌ګزار او تاجر تر مخه و وړاند کړی ده یا سیاست کې نو زه فکر نه کوم چې بخوم هداسي او اڅ سیاست هر څوی او په راتلونکي هم ممکن بڼي زه فکر کوم چې کوم درخه مختلف اړخونو زه روان افغانستان کولای شي خپل ټول هغه اقتصادي سوند حل کی او زموږ حیوانات د سرمایې گزارې په بشک ډېر پرمختګ وګي بل هم دې ته پکتو کرسمیت باندې اوسنه حکومتونه پیجن دلسي یا لار پیدا نکړي روان اقتصادي وضعیت په کوم لور ته ولاړسی خوب مازه فکر کوم چې د دم 19 بذر حال سي چې نه ډاي هم ارتيلري چې آپونسان سره تعامل وکي او آپونسان هم ضرورت لري چې تورنلای سره تعامل ولري نو ما د 19 بذر په زر حال سي کچې ته حیانن د مشکل حل نسو نو امارات اسلاميه آپونسان کولی سي چې په د منطقي او د ګوندې هیوادو سره په تعامل سره هغه په سونه چې په اوسمهال مشور سره مخامخيو هغه خلصی خوځه امیدوار پدایم کچیرته د مشکل یني ادامه پیدا کی فرنسل روانسن په لرن محل کې اونې په جندل سیدا نور منفی پیامتون لدی چې نړی ته هم بخیزي یعنی په د مون اوولین پیغام د دا, دا چې خلق کار او د ډوړې پیدا کول پر د مجبوری کې چې ایواد پریدي په لشه دوی پریده پریخو د په منطقه یا د سیمې ایوادوی حتا د غرب په پلوړ دوی غیر قانوني ماجرتونه کې د یو منشي پیغام بدل پیغام د دابوي چې که چې د خدای نصيحت درزم بیت تضیف کیږي نور ډلې په پیداسي چې د نور هیوادولو لپاره ډیر به مشکل جوړ شي خلدي واچنه زوایمه چې زړه زړه د مشکل به حل شي اغه ټول شرایط اغه ټول خبره چې نړیلري حوصل الحمد الله زموش په واد کې هغه اماده شوې خوب نو پیغام چې ولې دوی تر اوسه په افغان څنګه تعامل خپل تعامل نه لري زین څنجې شپیداسوي دی هغه لپاره کوښونه راوړنه شده مشکلات لکه د پانتونو مسله د پانتونو د جنو مكاتب د جنو مكاتب دی, دی او د ښزولو لپاره <زمین> کار زمينه دی ده مثلا زرت زره حليکي نو مجدير هميدوار يو چې الېمان ديو چې زرت زره مشكله شغله شته د دې موارد ته شرارت مثلا د انجونو مکاتب یا د انجونو پونتون د هم پنګواني کې راځي یو چا خصوصي پونتون پالکړي په افغانستان کې سم دوه ډرې ورزې وړاندې د سپریټ کړو و فنګوال چې موږ بخپله پنګونه خارج تورو تاثیرات په افغانستان کې سوي زیان به څوک ویني ګټلري کنه لري وختاون خو زیاتې پراتل شکه اوس وګړي سلګونه په شخصي پنتونو نه په افغانان کې فعالیت دلود او په دغه پنتونو کې بزرګونه کسان په کار بوختو کثیر ته د پنګول د افغانان اوزي اولين پیغام د دا چې د سرمایې گزاري اعتبار په افغانان کې د کچي تي تي کې بل موضوع دا چې ډير خلک په خپل کار دلته سور کې او افغانان د بل سن سره موجي د حقیقته خوب زه په دې هلمند يوم شوهه مشکل زرت زره حلي کې او هیڅ کله تاسو مې مجم نه دا ورې دلیو چې مطلقاندا موضوع بنسو خو ځینې ملاحظات ممکنه مراته اسلامي به ولري او د خلکو غوښتنه ته هم احترام وکي او زکه چې د ټول خلک غوښتنه مده چې پانتنون حضرت زره خوشحاله شي ترڅو خلک د خلک او زرت زرت د دولت هغه وټن چې رامسوې دغه هم ختم ختم بله د سترز په هله شغله رښتیا نن د کانو پټرولیم سفارس وزیر د لاور صاحب هم د خبره ویل ده چې ټاپی پروژه د سیمهیوادو لپاره ډېر ارزښتنا لري تاسو په نظر تاسو په فکر اتم تاسو خبري سم راځه لري ګورې په افغانستان او د سیمهیوادو دخې ګورې ټاپی اه... پروژه یو سیاسي اقتصادي پروژه بله په اصل کې مبتکر د دې پروژه امریکا ده ځکه چې امریکا غوښتل چې د هسي میانه په یو ډول ترمنس خپل نفوذ ډیر کي او بل خپل رقيبان دغه ایران په روسي او چین په چین په فشارونې سي اې په فشارور باندې راولي نو په دې وخت کې و چې د هرال کرنتن چې د وزارت خارجه مسولیت په غاړه ورو دي وزیر خارجه په هغه وخت کې د اتر حرمنسه شو او د قپی د ترکمنستان نه په وان اوانسان او د وانسان ډالر نه په پاکستان تلسی خو هغه وخت د هندستان پر د پروژې نو او امریکای د ایټینګارو کې چې هغه مرشی په د پروژې غډونو کې خدا د یو مهمه او فرامنځخه پروژه ده <تصفح> یو بوت داخلي ریبل بوت خارجی, خارجی لري په داخلي به بشګه وخت د اټکل کړي چې د امنیتي څونزه نه د پروژه حرکت بهونه کې حسن او فکرنکوم چې کوم امنیتي څونزه ولري نو خو د خارجی په بشي انو سب مشکلات ستنه په دیمونه چې د پکسانو هندسن رقابتونه ده بل. ان دي کو روسیا او چین او بل اخر ایران ترمنس د رقابتونه نو امیدواره چې دا مشکلات حل شي او زړه زړه په د پروژه حرکتو کې زکه شي پکال کې تقریبا 8.5 میلیار ډالر حقه ترانزیت افغانستان ته رسيږي او لږره خلق په د پروژې مستقیم کار کوي درڅنګ د دې د خط پټلې هم غزالکیږي پاکستان خوته او فایبر نوري پروژه د بلبښه 500 کیلو واټ برغم د لارنځي چې دغه ګټه په حیوت ورسيږي او بل پلان امداو چې کله چې د دریآمو هغه د نفټ او ساګانچ هوسمل چین سره قرارداد سویده نو مزداد تولید هم پلان پدې و چې د پایپ لاین نورې ودوته صدر شي بل شغل اړتیا د نړیوال پنګاونې لپاره په پاکستان کې څومره زمينه سازش تونه لري ب... یو شی به زو وي مثلا کچې امنیت تاسو ول تیر په پا برتالش سویدي مثلا سمو دوړند په چناي پنګوال هم شاید و چې بریټ پرو وسو د نړیوالو په دغه سموارد کې درځښ کی یا نور هوادونو د لپانګون او د افغانستان کې اسلامی امارت به څو کړپ نور هم د امنیت په برخه کې نړيوالو تاجران ته خپل پکوردنه داخلي تاجران د تکن سوګورې چې اغه فرصتونه مخکمه یاونه او کله په خو په پرتل دېرمه یا سویده په بونسن کې و سغه واجګيري اخاځي اختطاف موضوع نشته امنیت به پر ټاول تضمین سویده په بونسن کې او امارات اسلاميه په سندیر کوشیش کوي چې د تجارت او سرمایه‌ګزار بجوان خواندي او سفري او کوم مشکل پیښني سي اړینانه کوم مشکل پیخی کې زرتزر په دې بشي اقدامات کوي خو یو موضوع دا د هغه دات چې د نړی هیوادونو رقابتونه دي چې متاسفانه هغه نغوري چې د مشکل حل سي یا هميشه سونزې جوړي نو زه فکر کوم چې اوس مال په با ونستان کې غفرصهونه دا لمده وجد شته دا سو شیدان از شید هر هواد پنګاول رزی په پا افغانستان کې وړي چې په پنګاونو کې او سرمایه‌ګوزریو کې نو د دې کارندوی خړکیږي چې په افغانستان کې اغه فرصتونه او اسمال مایه سویدا خو یو بل موضوع هم دا ده چې اغه سیاسي موضوع ده نو تر سو چې په افغانستان کې موضوع سیاسي موضوع حل نسی او افغانستان خپل مشروعیت در لاس نه کې ډیر مشکل را شو شه د خارجي سرمایه‌ګوزاران او ا سمای ګوزارئ ته د نن نه پپونو سره ښه ده نو سږ شغل لښتیا به د اسلامي امر پر ټاکسره زني نور تاجرانم را له پنګا والل د خرج هیوان څخه غفوانن چوه اوس زني بیراځي نور هم کراستی پنګون باید په کوم برخه کې وکي کوم برخه د باید حق اولیت ورکړی ستاس په فکر خب زه فکر کنم چې په هر بخش کې په افغانستان کې اړتیا شته چې سرمایه گذاری وشي نو په درې څلور عمده سکتورونه دي چې د صنعت په بخش کې ښه فرصتونه موجوده ده د د معدن د استخراج په بخش کې موږ ښه بالقوه فرصتونه لرو همدارنګه د زراعت په بخش کې چې تقریبا په 3 مليارد هکتار زمکه او شبوانسان کې شنو لري چې ته په دې برخې کې سرمایې گزاري وشي او د وګړو په برخو بده بندونه په وښه کې سرمایې گزاري وشي هم زموږ زراعت واده وکی هم خوشکوالۍ څخه برښنا تولیده کو باید. او بل ما به چې اغه د خدماتو په برخو کې در اړتیا شته چې دې برخو کې هم سرمایې گزاري وشي نو د فرصت او سمال په ورنستون کې مهيوده او خلک او د ونسان ه حکومت د دې ډیر اړتیا لري چې د دا سس ماي گذري او په پنګول نه پڅقبالو کې بل په اخر کې شغل اړتیا اسلامي امارت به څه وکړي چې اغه ځوانان چې بیکاره دي ډیره کډوالي تمخ کوي بیا تاسو یې نه چې په ایران پاکستان ترکیه کې ډیر بد چلند او ډیر بد زوورون سره مخ کیږي څه به دوی وکړي اخیږي خوب زه فکر کوم چې ترڅو چې پیوي ووت کسمه یې ګزوري ونی شي او سکتور خصوصي ودا ونه کی باید. او دولت هغه ټول سہولتونه ورته معیاني کی سرمایه‌ګزاري امکانات ډېر ضعیف به وي نو که چې ته ټول امکانات حکومت ورته برابر کي که سرمایه‌ګزاري په اوشي پیداوي ووت کله زمينه د کار پیدا کیږي کله چې کار پیدا سنو ایس سوق نغور شي خپل ووت پریدي نو هغه عمل چې د سرمایه‌ګزاري لپاره ډېر مهمه ده او لکه من دی پی وی واد ک پیدا کوي یعنی ارس از نه پزله تاجر دولت د تجارت عام خلکو ته بلی دقیق ګوري یو پنګوال هغه وخت عبد الخیکي چ پی وی واد ک پنګوانو کې چالو ټول امکانات مهیايي لکه برشنا <تصفح> لکه زمکه لکه هغه د حکومت حمایت یعنی وګوره چې ته تاسو یو فابریکه دلته جوړ کړی او زورګون خلک لپاره زمينه د کار پیدا کیه چې ته دولت حمایت نکي چې ته دولت فابریکه لپاره برق تضميني کی چې ته دولت <تصفح> دغه تولیدات نه ګټه ونیخلي استفاده نکي یا ورادات مدیریت نکي خپر مشکل ده چې هغه فابریکا وادو کی نو کچې ته هغه zarar سره مواجیسو نو هغه خپل ولب سرمایه د یوې وټنه بسینو او نور خکام زره خنکه یي چې سرمایې گزاري کې وځو وایم چې اوس تقریبا شاوخوا 15000 فابریکي تولیدي کارخانې جات په افغانان څنګهشتون لري او سره لکه افغانان په د فابریکو کې کارګر حکومت استانې چې په د ورځو کې تاسو هم شاید اناس چې برشنه سر مښومخه مخي یعنی اکثریت فابریکي خپل فعالیتونه درولای ډیر خلک بیکار سو نو حکومت مسد حکومت پور اړه لري چې سره کم کولای شي چې د فابریکو لپاره برشنه تامین کی تر څو سرمایې گزاري په مشکل مواجه نشي کنه سرمایې گزاري په یو ډول کوم مشکل مواجه شي نو پر تلاشه کې اعتبار د سرمایې گزاري دې ټي ټي کی او خلک سرمایو بس دی والله بل پلنډو کې د تیر شلو کال یا مثلا د تیر جمهوریت نظام په پرتله اوس پنړیوال بازار کې د افغانستان پروش سمره سياسوي کمسوي زه فکر کوم چې د تقریبا مش 15 قلم دغه نه اضافه شینل روشه به هر د صادره کو هغه او چه مې ودا یا تازه مې وي یا خالینو ده شیانو چې مش به هر د صادره و خو مې خبره د د چتر سوچ مې د بهرنۍ بازارونو او غو معیارات او سټانډردونو په یګو او امهغه د دولت تولیدونو کې د مشکل راشموش اوس وکولای چې په نړیي بازارو کې رقابت وکړو خو زه مه پهښنه داد چې د نه پوانستان کې معیارات او سټانډردونه بندکاروسی او د هر ايوار استاندډونه او معیارات موجو په جنو باید. ترسو امره که مشتولید وکړو او بهرته صادرب کړو عبدنصر رشتیاد 104 کارپور ډیرمنن یله کونسل <سؤال> ډیرمن ډرنول <سؤال> جدن کوڅه څخه هم ډیرمن کوم نن را <سؤال> سره په خبرونه کې د 104 شنون کې عبدالنصیر رشتي امل موده ودنن خبرتربې شوخت را پمن